د ریاست الوزراء د سیاسي مرستیال سفر. مولوی عبدالکبیر به د ایران د نوي غوره شوي ولسمشر مسعود پزشکیان د لوړې په مراسمو کې ګډون وکړي. کورنۍ او چارو وزیر سره د چینایي سفیر لیدنه. کورنۍ او چارو وزارت وایي دې ناسته کې دواړو لورو د دوه اړخیزو اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی. افغانستان کې د سیلابونو اټکل د راتلونکو درې ورځو لپاره په ځینې ولایتونو کې د اوبو کچې د لوړېدو او سیلابونو اټکل شوی. د ولس او حکومت ترمنځ د فاصلو د لمنځه وړلو هڅې. د کونړ امنیه قمندان د ولس او حکومت ترمنځ د فاصلو د لمنځه وړلو او ډاډمن امنیت د رامنځته کولو په موخه ولسوالیو ته سفرونه پیل کړي. د خیبر پختونخوا په کورمه کې د دوو ډلو ترمنځ شخړو کې دېرش کسان وژل شوي.